اجمعين زمونږ د اوس د مجلس او د خبرو موضوع ده د امام ابو حنیفه رحمة الله تعالی علیه په ژوند کې یو څو ایجابي ځلانده او روښانه نقطې هغه به مونږ د پروګرام کې په مختصره توګه باندې ورته اشاره کوو. امام ابو حنیفه رحمه الله خو یو مشهور امام دی، ټول یې پیژنو. د هغه نوم نعمان دی، د پلار نوم یې ثابت و، کنیت یې ابو حنیفه دی، په همدې کنیت باندې شهرت لري، ابو حنیفه النعمان ابن ثابت الکوفي. امام ابو حنیفه د بغداد د عراق کوفه ښار کې په 80 هجري قمري کال کې پیدا شوی دی، او په 150 هجري قمري کال کې د 100 کالو په عمر باندې وفات شوی دی. امام ابو حنیفه رحمه الله ډیر استادان درلودل. هغه مشهور استاد چې دور نه د فقه زده کړی دا هغه حماد بن ابي سليمان دی. د هغې نه علاوه امام ابو حنیفه له عطاء بن ابي رباح، قتاده، او همداسې د وخت نور علما او شعبي او مولا د نافع مولا بن عمر، د هغې نه هم زده کړه کړې ده. ډېر استادان درلودل، څوک تهذیب الکمال، سیر اعلام النبلاء، نور کتابونو ته مراجعه وکړي نو وګوري چې ډېر استادان درلودل. همداسې شاګردان هم ډېر زیات و، بشمار و. د هغه مشهور شاګردان چې دی هغه امام ابو یوسف دی، امام زفر بن الهذيل دی، او محمد بن الحسن الشيباني دی، الحسن بن زياد اللؤلؤي دا مشهور شاگردان و. دا امام ابو حنيفه رحمه الله مختصره معرفي و. اوس راځو د امام ابو حنيفه رحمه الله په ژوند کې یو څه ځلانده او روښانه او ایجابي نقطو او جوانبو ته اشاره کوو چې د هغې نه موږ عبرت واخلو، درس ورنه واخلو، موږ هم ځانونه داسې جوړ کړو لکه دغه امامان چې وو، دغه پیشواګان چې وو. موږ هم کولی شو داسې ښه علم زده کړو، اسلام ته خدمت وکړو، دین ته خدمت وکړو.